د نظم عنوان دی مزدوره مور. شاعر ابراهیم کاروان. دې انغریو را لزړو بکو ستا دې خواریو را لزړو بکو مورې زه کوم پلو چرته لاړ شم د ارمانونو کوم یو غر ته لاړ شم دې غریبۍ مې رانه زړو خوړو دې غریبۍ مې رانه زړو خوړو دې زندګۍ مې رانه زړو خوړو نه چېرته ښه ورځ مې تر سترګو شوله نه مو د چا سره یاري وکړله خوار پیدا شوي و خوار به دې ځو خوار پیدا شوي او خوار به دې ځو موږ څومره خواره زندګي وکړله نه دی سوری سادر بدل شو نه دی د مینې چرته در بدل شو کمیس دی غاړه کې ریخه شو کمیس دی غاړه کې ریخه شو څه پې کوم که پېښور بدل شو نو مالا وختونه اوس پېغور راکوي ستا بېوسي چې را په یاده کړمه ستا بې صبري ځان ته راغاړې باسم ستا بې صبري ځان ته راغاړې باسم ستا جدایي چې را په یاده کړم زه خو وړوکی یم نه پوهېدم هغه هم ورځ وه چې په مونږ تېره شوه مور مې د خان د کوره ستړې راغله ډېره حالاتو کړولې راغله زما سینې ته غلې راغله په خاورو خړه پړه کېناستله زه هم په منډه ورغلمه چې مورې ویل مې مورې بله وږې یمه ویل مې مورې بله وږې یمه تندې راخیستی یمه تږی یمه زه رنغري ته لاړه خبره بیا زموږ تندي ته لاړه زه پې پوه نه شومه چې څه حال ده خو اورې بل کو نور څه نه ورته زما ماشومه خورې غېږ ته کړله ویلې صبر شه راځه بچیا ای لیونیا لیونیا ساده بچیا زما د ګل غوندې ښایسته بچیا زه د حالاتو کم یو شور ته راغلم زرې شومه خو کور ته راغلم بچیا زه دې وړې خور ته راغلم بچیا زه دې وړې خور ته راغلم سترګې یې ډکې شوې له تړمو اوښکو زما په مخ کې غريب ونیولې شوله په خاورو درې واړه انغري ته ناست وو د خدای اسرې او خپل تندي ته ناست وو
مور مې ویل ستړې شومه زه بچیا. مور مې ویل ستړې شومه زه بچیا، شوم د وختونو نه خفه بچیا، نن خو اختر دی تا ته پته نشته. نن خو اختر دی تا ته پته نشته. تاله مې پیسکه کې نن سره وړي ما تاله سترګو له رانجه راوړي بچیا، نور مې هیڅ په وس کې نه و. زه په ژړا شوم ما شور کولو. ما به مور ته هم پیغور کولو. وخت د کافر نه هم بدتر دی مورې. زړه مې سوری پر هر دی مورې. ویل مې دا څنګه اختر دی مورې، ویل مې دا څنګه اختر دی مورې. خدای هم زموږ نه ویل مې دا څنګه اختر دی مورې، خدای هم زموږ نه مرور دی مورې. خلکو خو رنګ پرنګ سنگار کړی دی، خلکو جامې خلکو پیزار کړی دی. مونږه د خېټې غم په سر اخیستي، مونږ لا تر اوسه پورې اوږې ناست یو، مونږ لا تر اوسه نغري ته ګورو. نو ویلې څه وکړمه زه بچیا، نه خبره ساده بچیا. لاسې پولی راوښودلو، زړې سوری راوښودلو. ما یې لاسونه ښکلول شروع کړ، قسم په خدای ما جړېدل شروع کړ. ما ویلې مورې بس سکول ته نه ځم. ما ویلې مورې بس سکول ته نه ځم. زه به په ښار کې مزدوري کومه، زه به ګټم، زه به خواري کومه. ویلې نه ګورې نه بچیا، دې زندګۍ ته ګورې زړه ښه نه کې، چې مزدورۍ ته ګورې زړه ښه نه کې. ته خپل اسکول ته ځه، سبق ووایه. ته د وختونو میرواتم څه کوې؟ ته د وختونو ویر ماتم څه کوې؟ مور دې لا شته دی، د کور غم څه کوې؟ بس سر ببره مې تر مخې ناسته. یوه شیبه ورته حیران ولاړم چې دا دومره زړه له کومې کړلو کاروانه. زړه ته مې راجوخته شوله، له ډېره سوخته په خندا شوم ورته. ویل مې دومره بې اسرې خو نه شولې بې وخته چې رنځورې مورې، شولې بې وخته چې رنځورې مورې، څومره ښایسته ښکاري مجبورې مورې. زما خو ښکلې لکه هورې مورې، زما خو ښکلې لکه هورې مورې. ما ویلې ای زما مزدورې مورې.